بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نن دا MS Word 7 نمبر لیکچر دے مونږ را دینه مخ کی ټول ټیبونه واکړه، مثال فایل، هوم، انزرټ، ڈیزائن، لے آؤٹ. نن نه مونږ کمپلیټ ریفرنس ټیپ کو چې ریفرنس ټیپس کې مونږ څه څه کولای شو. دا ډیر زیات اهم ټیپ دے، ټول کې حوالی به کې ورکړی کیږي ستاسو په تیسس کے ہم پکار، پروپوزل کے ہم پکار را ذکر ہے. تاسو پا فائنل پراجیکٹ انجینئرنگ اور تاسو فائنل پراجیکٹ لے گئی اور پاگے کے تاسو ٹیبل اپ کانٹینٹ اور وغیرہ کم تیسس چکے ہوئے ہیں، پاگے کے تاسو زیر زیاد استعمالی گی قدل تبیزدہ کن پا تیسس کے برات آسان تھی آئی ندین علاوہ کم بک چلے کے راغی کارنا بکے ہم دی نو بغیر نٹھیر نزائے کن نجی شروع ہو کن تو اللہ مخ کی ذا داغاخ لمن آئیو سو پیرگرافی علم نمایو پیراگراف واغست تو صحیح شو اب ازا کاپی کما ندی زگی نبا زی انزرٹ کبا بلینک پیج بایو دو دری انزرٹ کم پارا گرم پا دری ما انزرٹ کرو دیتا میم دا قلی کل ور پیس کرا دیتا می ہوم ور پیس کرا وز زی چی دیکھا نا دی دیکلو تاسی اگزامپل کی یو ہیڈن ور کم دیتا ماسیل کی ولی کو اجابان واتا ولی کو زی یا تاسو وطار سے لکلے شئی یعنی زما یو تیزس دی پکلو باندې کوم تیزس خو په پراجک کې خدا سیدا ور کوم دا ما اجابات باندې هیډینګ ور کوی لوزا لیکل لا غټ کما یعنی دا لیکل چې کم نه را اجابات مطابق دی صحیح شو دی له به هم زه هیډینګ ور کما هغه ته وویل کوم ته مرګ را وو ته وویل کوم دا به هم زه سکم هیډینګ کما ولګ دا لیکل ور سکم غټ کما دا ر دی باره کې شو دا لیکل دی ته هم تاسو سره لیکل شي زه به ته بشاور ولیکم هیډن ون او دا لیکل بدول لا غټ کما دا دری مار اگزامپل لما یو کتاب ولیکو صحیح شو یو کتاب می سکو ولیکو او ما یو بل پیج واسط دا لیکل بزا غیتا وی سم ٹولو دی پیج تا بی راولم دا ما سا یو کتاب شان ولیکو یو یا تیزیز یا کتاب پیشاور باندی تیمر گرا او اجیابات دا مولیکو دا پیج می سکو خالی پری خودو کلی دا تاسو خالی پری دا پیجو دا پیج خالی پرید ہے او دلتا تاسو پا دی اول پیج کی سکی گی ٹیبل اپ کانٹنٹ تاسو جوڑا ہوئے کنا دی رہ پارا نو ایزی لی ریپرنس ٹیب نا تاسو سکا ولی شوی ٹیبل اپ کانٹنٹ بس سلیکٹ کئی ٹیبل اپ کانٹنٹ کی دا یو چی کم دے مینول ٹیبل دا تاسو پا خپلا او ڈیزائن گا ولی شوی او دا چی دے اپری دی مطلب ہے ٹومیٹک آر ریڈی پائنو ازا دا ٹیبل اپ کانٹنٹ ٹومیٹک وروار چھو ما یا دی دینا نو ما تا پا دی پیج بانی سرے ٹیبل اپ کانٹنٹ گرالو چا جیاباد پا ٹو نمبر پیج باندی دے تیمرگر پا تری نمبر پیج باندی دا او پیشاور پا پور نمبر پیج بانی سرے دا پروت دے دا رے جیاباد پا سوم پیج دے دا رے دا سوم پیج دے دا ٹو اپ پور پیج دے دا تری پیج دے صحیح شو او دا بل پور نمبر پیج بانی دا سرے پیشاور پروت دے نو دلتے ما تا او خوال تاستا او کلک تو پالو لنگو را تاسو واسا غا لنک لزے کنن تاسو پا کانٹرول نوی سای دا جیاباد بوا ہن دلتا برا شی تاسو تیز ہے زی ما تیز اس کی دا تاسو پاسانا سر کولے شی دیسی تے مرگر وغیر زگن تا تاسو پاسانا رات لے شی یعنی تیز اس کے رات لے شی ٹیبل اپ کانٹنٹ پا دیسی جوڑا ہوئی پا دی تلی قباندی مدد تاسو ٹیک سم پا منز کے ورات چلے شی نا دمرا عام اپشن نرے اپ ڈیٹ ٹیبل اپ ڈیٹ ٹیبل نا مطلب دار ہے پار ایزمپل دلتا ما یو بل زیو آغستو بلانک پیج بلتا زیر نزلٹ کوا پیشاور دا پیشاور دلتا زی سکو بلانک پین با انزرٹ کو دلتا می یو بل واسطو پار ایزمپل دا ما یو دا غواستو دیلمی نوم ورکو دیلمی ورکو زا کراچی مولا ورکو یار سوال تاسو ورکوی هم ترالما دا می هیڈن کو لگ می سکو غٹ می کولا بس دا زدہ غا کو مکنه کراچی می ولی کلا پکاری دا کراچی دلتا مراشی کنا دلتا مراشی دلتا خورانه لداولی پا دی ٹیبل اپ کانٹینٹ کی واقع می لکلے لئی دے اس می ولی کو کراچی بکر دا می کراچی دا بی چلو کئی چی اپ ڈیٹ ٹیبل بو وحی نداو بکی سی شی را بشی بکی اپ ڈیٹ پیج نمبر دون لیا انٹائر ٹیبل ورا چی دا بی انٹائر ٹیبل وحی تو کراچی بھی کسا شوتا سین دا بھی کی ایڈ شو پا پائپ نمبر پیج بانی کراچی اور وہ لے رہا دا پائپ نمبر پیج دے کراچی نو ٹیبل اپ کارڈ دا پا تیسز کی پار سکی پا آسان سر استعمال ہو لیشی تیسز بھی رستا پائنل پراجیکٹ انجینئر پائنل پراجیکٹ آگے کی ٹیبل اپ کانٹین دا رول لی نیکس مونگا رازو
فوت نوٹ تا فوت نوٹ ستا وي فوت نوٹ دي تا وي کنه شي د دي حواله ور کې فار ایگزامپل سر د دي زي سکو حواله ور کوم يا فوت نوٹ ور کوم نتا به دل تک لیک کي د دي زي عدل ته بدو لیکم انسرټ فوت نوٹ نو پدي کې بتا سو ولي کي فار ایگزامپل دار سبار کي دا فوت نوٹ اجابات بار کي نو اجابات سمال ویلج دے بیوٹیفل سمال ویلج دے بیوٹیفل سمال ویلج نو دا به ما ولیکو نو دای سره د دې فوت نوٹ دے یو د دې هیډر او د فوټر په شان کار دا ور کوي خدا سره د په هیډر کې نه وی بلکې په فوټر کې دلته راځي حاجی آباد بیوٹی فل سمال ویلج د دار دې خلاصه شوره دي حاجی آباد دلته می خلاصه ورکو چې حاجی آباد یو وړو کې خېستا او کله دې دا مې دې خلاصه ورکو یا فوت نوٹ ته مرګره کې د دې ځای ورکوي نو ان در فوت نوٹ چې تاسو ایډ کې انسرټ فوت نوٹ دلته به تاسو ولیکئ چې ته مرګره ایز سی ټی هغه یو سی ټی ول جوړه شوی ده کنه ته مرګره دلته تاسو سی ټی شان ده د دې وجې نه دا سره تاسو فوت نوٹ ورکولای شئ بیا دلته دا شو نوٹ لیکل نو شو تاسو نوٹ خی په ټو نمبر دار شو نوٹ وا ټو نمبر دار دلته د کچین سی چی دا نوٹونه دیندا بتاته دلته خی پری شو نوٹ بٹن باندې نیکسٹ نوٹ پہ کم یو دے ادا دے ڈیوائس کین دلتا تا تا پریویس نوٹ او نیکسٹ نوٹ تدی زگی نہ خی صحیح شو نو دی نوٹ تاسو یو خلاصہ شند دی او جابر سکو یو ورکا ولا شی نیکسٹ ہے انسرٹ ان نوٹ ان نوٹ صحیح کلی تا دا خپل 30 سو دا خپل ټول کار مکمل ختم کیو پ ان کیو او خبر او دی ټول لغه خلاصي لیکي دغه لپاره بیا سي استعمال کی ان نوٹ ان تاسو ان نوٹ سکي ان نوٹ ورا چیل شي انسرټ ان نوٹ او ټول پیجو نو اخر ته بل راشي او دلته تاسو ولیکي ماي تیسس کمپلیټ لما تیسس سري کمپلیټ یا ماي تیسس کمپلیټ نا یا بل سم لیکل شي او ان دی ان نوم لیکل شي د مار څه شو د ماغ کتاب څه شو پوره شو دی ان تاسو هم د پیج اخیره ته براشي رزلټ نوٹ فورورډ چوي نو تاسو هغه دغه څه شو پوره شو دی ان سا کتاب پوره شو سری چې لیکل په دی باندې صحیح شو پټ نوٹ ختم شو راځي انسرټ ان سایټیشن ترالو انسرټ سایټیشن د دې لپاره یې کنه چې ونس فار ایگزامپل دا حجی آباد دی کنه حجی آباد دلته زره دی دا غوارات چې د حجی آباد په باره کې مال چا انفارمیشن راکړو دا دومره چې ما سپی ولې کل چې حجی آباد ډیر خېسته کله دی او په دې کې دا دا سدی دا وغیرہ غرونه دی به کې مزیدار او چینی دی به کې او وغیرہ بیا به کې بار ځان له خېسته زګونه دی دار سره بار مال چا راکړه نو دی حواله چې ورکې نو تبسکه انسرټ سایټیشن به وي اډ نیو سورس به وي دلته با اثر ولي کې چې چمال را کړې فار ایگزامپل مالا لاشم مې وګورې زم ما ورور دا هغه را کړې دا هغه ټایټل صحیح شو پسو کې را له دا حواله را کړیو 2021 کې په کم سيټي کې دا اوسي کې په خپل دا هم سره پاجي آباد کې اوسي کې دا حواله هغه را کړیو پبلشر فار ایگزامپل هاشم محمد هاشم دا ولي کوم اوکے به کوم نو دی حواله دلته سره رااله دی حواله سوې د دی اجابات حواله مال چاره کړی دا دا دی هاشم را کړی په 2021 کې کچر د وستا سو دی سی حواله ورکوي د دی نه نو بیبلیوګرافي به وایي دلته الریډی تاسو ریفرنس بیبلیوګرافي هم ورکولای شي بیبلیوګرافي مطلب دا چې اجابات حواله هاشم را کړی 2021 کې هاشم د کمزیر د اجابات دی دی پبلشر شو دا څه شو د دی حواله چر دی جواب بار کې مال چاله انفارمیشن را کړی دی کنه دا غي او اتر کم چې دی هغه مالا په دې ځای کې د دې حواله ته هم ورکولای شي دې ته وایي انسرټ سایټیشن یا دا ته منیج ریسورس کولای شي فار ایگزامپل دا ته د دې کې د دې ځای نه ته دا ډیلیټ کولای شي خو دې ځای نه ته بیا سکه بیا ته انسرټ کولای شي خو دې ځای نه دې ډیلیټ کو نو بیا راتل نشته بس ختم بشي او دې ځای نه دې ډیلیټ کو نو خیر دې ته دا ډیلیټ کا خو دې ځای نه واپس وته سره راځلم شي دې ځای نه تاسو دا تیار ساتلای شي دا سټایل لري دې سټایل بدلولای شي دې لیکلو دې ته ګوري کم سټایل به کې تاسو سلیکټ کوی دا سایټیشن بیبلیوګرافي او نیکسټ چې دې مونږ راځو انسرټ کیپشن تا کیپشن د سره پاره یو سکی فار ایگزامپل تب خپل تیسس کی دې تیسس دې کړی دي چې ناګه کې تا شیپ یا تصویر ورار چلے دې یا دې سې ریل ته تصویر ور کړه راګه کې لیکل شي سافټ انجینیرینګ سټرکچر سې دې استري ار ستوکه هغه دې استري کنه او داغي ته دغه ورکه
نو ته به اسټر کوي باندې کلیک کې ریفرنس ته براشي انسرټ کیپشن به پیګر یاد شي پیجز کتاب کې چې ده کله خلک هغه دغه ولیکي نو پیګر 1.1 وګوره په دې کې د هغې تصویري لکه هغه پراپرټي ورکړي د هغې بیا تصویري لیبلي نو دا تاسو په ټیبل او په پیګر کې هم راچلی شئ بیګو بو هم راچلی شئ دا به دې تصویر ته اوکې ووهئ نو پیګر 1 څه شو ور وولېدو د دې پیګر دا دی دا ور وولېدو نو دې ته څه وایي دې ته انسرټ کیپشن وایي انسرٹ کیپشن دار ہے چاہ تصویر مطابق ہو تا لکھل کھڑی ہو آتا لکھل لی پسا پا تصویر یا پا گراب مطابق تے کھڑی داغی پیگر وار کے انسرٹ ٹیبل اپ پیگر دیتا ہوئی کنا چپ دا پیگر پسوم نمبر پیج باندی رہے پا تری یا پائی پیج باندی رہے تا پا خپل ٹیبل کی دلتے اٹکا والا ہمشہ دلتے بزائی اٹکا ما انسرٹ ٹیبل او دا تا پا کم سٹائل کی ورار چاہلے شنو دیزی گنے سلٹ کا والا شنو دیزی گنے کم ٹمپلیٹ پر کار دے اسی سٹائل کے دا سیمپل کم او اوکے بہوئے نو پیگر ون پس ہوم پیج باندی رہے پا تری نمبر پیج باندی رہے اگر کم دے تری نمبر پیج دا رہے دا اچھا تا زبا پور نمبر پیج باندی دا دا غوا کما ایزمپل ما یو شیپ یا تصویر ارسا تا سورا وستا ہے شرح میں جوڑ کو حالا دی پیگر زا جوڑو ما پیگر تو میں جوڑ کو کنا نو بیا بتا سوا کئی دلتا برستا سو اگر پیگر راشی دا به تاسو بیرته واپس اخلي واپس یې واخلي ټیبل اپ پیګر اوکے کا نو هغه پیګر 1 سره په 3 پیج دی او پیګر 2 سره په 4 نو تاسو په خپل ټیبل اپ کانټینټ کې هغه پیګرونه کم دي دا دا مراوستې شي نو تاسو بوک په بیا خلک ډیر زیات خو هغه بوک لیکي یا 30 تاسو لیکلی او بیا چې سو کر راځي هغه بیا هغه چیک کوي کنه هغه 30 نو هغه به تاسو ډیر زیات اسانه بیا کسته چې هغه وګوري تاسو خوخ پہ ہم شیئے دیر زبردست رہی کراس ریپرنس کی تاز ماں مخ کی دا ٹچ کرے رہے پا انسرٹ ٹیپ کی دا غالباً انسرٹ ٹیپ کی دا ماں ٹچ کرے ہیڈن میں سمرہ ورکل اندی دن تاز یٹ کے والے شیئے دا کراس ریپرنس نے والے چی ورکے دا ماں مخ کی کرے نیکسٹ ہے مارک انٹری مارک انٹری پار اگزامپل ندیز پا رہی کنا مارک انٹری تاسو د دې چل کولای شئ فار ایگزامپل په دې کې تاسو مین کم سپیشل کریکٹر چې دی هغه سپیشل لیکل تاسو ایڈ کولای شئ فار ایگزامپل دا دیم یو کریکٹر دی یا لیکل لیکن دا سپیشل ہمارا پر سپیشل لیکل دا مارکو ما نو دا وتا سکوي دا وتا سو مارک صحیح شو مارک دا سی د سر پر راغه دا پیراگراف دی دا برازین دا وتا سو هم تراشی در دی لیکن بیر ته ختم کئ ریفرنس برا شي یو می دیم سلیکٹ کو یو به کی سپیشل یو بل ټکر کو لیفز دا گرانڈ ټکر چې ماته به ورسته پاتې دا امب کی زمار کو مدام مار کو پس زما د قټه کی پکار رالو صحیح شو زم چې دا ټکی زو ګورم چې کم دی کی بھائی زبر راشم دلته په پیج باندې وګورم چې هغه سپیشلټی کم یو زی چې بګر اگر شوی ما نو انسرټ انډیکس په وای د دې دغه په تاسو سکی انسرټ کی نو می کو لیف سلیکټ کړو یو می دیم سلیکټ کړو په دې ځنه پویډم یا په دې د پیج پیج دی وغیرہ څه چیرې په دې ځنه پویډم په دې کو لیف سو په دیم باندې نو دا ما ته سګه دا ما دلته مارک انټری می پیو والا انسرټ می کړو چې هغه کم کم ټکی وو سپیشل هغه دا نو دا ما سکړو دا مارک انډیکس نه ما وګتو پل چیرے مارک سائٹیشن تا سوم کولے چھ پر ایگزامپل اجی آباد دے دا جی آباد دا مارک سائٹیشن کوما تا جی آباد پا کم کٹیگری کی زیاد کم دل تخ پلم راگلی دا اتا اسو کم کیسز کی دا کوئی آگا کیس سلیٹ کئی کیسز پا دق کزے پرے دی دل تا کٹیگری ہوا ہے کٹیگری دا پا کم کٹیگری کی رازی نائن کی بزد دا ہوا مجھے دا پا تیمار گری پا کٹیگری کی رازی صحیح شو تیمار گار دغه نائن بزر ته ملګری سره ریپلیس کړم دا بزر اوکے کوم اجابات ما سکو په دغه کې می ایډ کو په ته ملګری په کټګری کې می سکو ایډ کو صحیح شو دا اجابات شو بل چې ده کنا ته ملګری نه ته ملګری ځای یو کټګری کې ایډ کوم هغه باندې مار سایټیشن وه او دلته په کټګری تراشه په 10 نمبر دوه راچوم چې دا سره پاکستان کې ده راځي پاکستان کې په دې کټګری کې ما ته خیره وردی زری ریپلیس کوم اوکے به کوم کٹیگری چشوا چینج شو تے مر گرا او دل تما دا سکو چینج کرا بزا دا کم کراس کولوز بے کما و زدل تا رازما چی دا پا کم دا کی دی پا کم کٹیگری کے رازی نو انسرٹ انڈیکس پا ہوا ہے او دل تبا او نا سوری انسرٹ ٹیبل با ہوا ہے او آل بکے کیسز کا کیا او آلو نو زبا آلو ہم دا بزیز چلوا کے چی دا حجی آباد با سالیٹ کئی دغه ځای کې لږ شان ما سلیکټ کړی نه دي دا جواب شو دلته کټګری دا او کټګری ته به واړو صحیح شو دا وخت ول زبل چې اړو م فار ایگزامپل
پېښور پېښور په سکه راځي دا مار سایټیشن به وای او په کومه کټګوري کې راځي په دې مرکه پېښور کې راځي وغیرہ دلته بتاسو او کټګوري سلیکټ کړئ کټګوري پاکستان کټګوري وبې کې سلیکټ کړئ صحیح شو پاکستان څخه کټګوري سلیکټ کړه بیا به دا تاسو کې مارک کړئ صحیح شو مارک پې کړئ پېښور کې به مارک وځه او دلته به راشي دا به ردي ځکه نو واپس تری کړئ ریفرنس ته به راشي زه ګورم چې دا پېښور او دغه په کوم کټګوري کې ده په دې نوي پیج به وګورو تاسو په هر پیج کولی شئ انسرټ ټیبل په ټارټي به ووایئ په کوم کیسز کې ددیم چې آل څومره ما کړي یا راته وښایئ اوکې به کوم نو اوس راته وګورئ تیمرګره چې دا تیمرګره کې دوه راځي یو جاباد دی یو پېښور دی تیمرګره شته هم په پېښور کې راځي خو دا لږ شان غلط شوی یم زه لکه چې دلته پېښور دلته په کارو پېښور کې دننه بیا جاباد تیمرګره راځي تاسو دا کېټګري هم څه کولی شئ ایډ کولی شئ د دې ځکه چې جاباد په کوم ځای کې راځي مار سایټیشن به پې ووهئ دلته به کېټګري ایډ کړئ چې په تیمرګره کې پېښور کې به کوم کې ایډ کړئ نو زه فار اگزامپل وایم چې په پېښه پاکستان کې ایډ کوم پاکستان به کوي دا به مار کړئ دا کوم چې مار کړو د دې ځکه نو واپس هم ته راشئ دا به درې کړئ ریفرنس کې به بیا تاسو څه وکړئ دلته به راشئ او دا به انسرټ به ووهئ او آل باندې به اوکې کړئ دلته به تاسو ته کېټګري وښایي زه یو بل کتا سیټ کوي کراچی کراچی او کټګری دا زه اٹ کوم به مار سایټیشن و ما به کوم کټګری کې راولم زه پاکستان کې راولم صحیح شو دا به زه مار کما پاکستان کې کراچی راولم یا کراچی کې پاکستان وغیرہ هم به و ہے د دینو بلاد دری کې ریفرنس سره راشه ودلت به سکے دا انسرټ پوې آل به و اوکے او پیو او پې او کې پاکستان کې سره هغه پاکستان کې کراچی سیټی راول تا په پاکستان په کټګری کې سره هغه کراچی کټګری رااله د دې لپاره دا صحیح استعمال کې ټیبل اپ اٹارټی دې استعمال کې ستاسو 32 اس کې دا ډیر زیات په کار راځي نو نن دا کې چې ډیر ریفرنس ټیپ کې مونږه یو ټیبل اپ کانټینټ او یو فوټ نوټ او بیبلیوګرافي او کیپشن انډیکس او ټیبل اپ اٹارټی نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي په دې باندې پریکټیس وکړئ په خپله ایم ایس ورلد 2016 او دغه 7 او 8 وغیرہ تاسو انسټال کړئ په دې پریکټیس وکړئ دا به تاسو په 30 اس کې ډیر زیات په کار راځي هیلپفل به ثابتېږي نو تر پورې مله اجازه راکړئ په خپلو دعاګانو کې